ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. د مخانی ولسمشر دفتر رئیس عبدالکریم خورم وایي چې د هیواد د شمالي ولایتونو وضعیت ته په پام هلته د بلیک واټر او د اشت پیدا کېدو خطر شته. طالبان او د دې مخالفین دواړه باید ورته متوجه اوسي. ناټو وایي له افغانستان د سرتیرو اصول د ملګرتیا په پای ته رسېدو په معنا نه دي. په کابل کې د ناټو ملکي استازي سټیفانو پونټیکورو د ځینې بارني ځواکونو تر وتلو وروسته په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې سرتیري وځي خو له افغان حکومت سره مشارکت او ملګرتیا پای ته نه رسېږي. امریکایي فور بیس نشریه په یوه راپور کې ویلي چې دوی په ټولنیزو رسنیو او نورو برخو کې د راټولو کړو معلوماتو پر بنسټ دې پایلې ته رسېدلي چې یوازې په جون میاشت کې طالبانو له افغان ځواکونو شاوخوا 515 ریجن لاری ډول امریکایي موټر او امریکایي هموي ټانکونه ترلاسه کړي دي. چین وایي هیڅ بهرنی ځواک ته زموږ د ځپلو اجازه نه ورکوو. د چین ولسمشر وایي که څوک وغواړي چینایان وځوروي یا یې وځپي د نوموړي نو هرومرو به د 1.4 میلیارد چینایانو پر وړاندې ماتې وخوري او هیڅ هیواد دې هم دې کار ته په عادي سترګه نه ګوري.